مونږ د محوري گردش باره کې خبره کړې وه. اوس چې دی نو مونږ سره یو بل گردش دی چې هغې ته مداري گردش وایي. مداري گردش شل چې کوم دی، شل کل فی فلک یسبحون، هر یو سیاره هر یو څیز په خپل مدار کې روان دی، لامبو وهي. دغه مداري گردش دی. او په شل کې چې د دې کوم خپل سایکل دی، چکر دی، هغه دی پوره کوي. راځو مونږ د مداري گردش باره کې دا تقریبا زموږ سره چې دنو سټرکچر دی د ځمکې، شکل دی، یو شیپ دی زموږ سره د ځمکې. دا طرف چې کوم دی، دا طرف دا چې دی نو چې کوم د شمال نارت سایډ دی نو دا هغه دی، او دې ته ویل کېږي قطب شمالي. دا قطب شمالي دی زموږ سره. اوس چې دا کوم طرف دی، دې ته ویل کېږي قطب جنوبي. دا د ځمکې سټرکچر شو. اوس دا د نور نه په سولر سیستم کې غیر چاپیره چې دی نو چکر لګي. دا مثال په تور باندې زموږ سره چې دی نو سیاره ده چې دا نور دی، او دا شواګانې دي د دې خپلې، نو دا مثال په تور باندې دا نور دی. د دې نه غیر چاپیره چې دی دا ګرځي، موسمونه هم د دې سره بدلیږي. د هغه سړي اعتراض دی، لایري دی چې هغه وایي چې رب المشرقین و رب المغربین. راځو مونږه ګورې دې ته دا طریقه ده چې په دې کې دا د دې نور نه غیر چاپیره کوم چکر داسې لګي، نو دا یو بیزوي غونده کې شکل دی، د سترګې غونده به تاسو ته ښکاره کېږي، خو دا د اګۍ غونده کې دی، بیزوي شکل دی، د انډې په شکل باندې دی. دا چې کوم د دې قطب جنوبي دی، نو دا قطب جنوبي دې ته کله وګورئ نو دا د نور ته مخامخ راغی، دا قطب جنوبي. او دا قطب شمالي چې کوم دی دا د نور نه په اوټ سایډ باندې لاړ، تیاره په دې کې رالاله. نو ګورئ که اوس د دې نه دا شعاع مثال په تور روانه شو، نو دا په دې ځای لګي، خو د دې نه په اخوا باندې نه ځي. تاسو به اورېدلي چې په بعضې علاقو کې شپه چې ده نو هغه شپږ میاشتې شپه ده، نو مثال په تور باندې په دې باندې مستقله شپه راغلې ده. او دا چې دی نو دقسې د شپې پاتې شوی دی، ځکه نور شعاع چې ده ځمکه بیزوي شکل دی، نو دې ته رسېږي نه. چې دې ته رسېږي نه، نو دا زمونږ نه په دې باندې شپه پاتې شوې ده. او په دې ځای کې باندې چې دی نو دا ټول چې کوم شعاګانې دي دا پې لګي، او همیشه چې دی چکر لګي نو دا تر دې ځای پورې په دې باندې مستقل لګي. دلته یو بل شکل وباسو انشاءالله تعالی. نو دا ځای کې چې کوم پاتې شوی دی، دې کې شپږ میاشتې ورځ ده. اوس دا قطب جنوبي کې یا قطب شمالي کې د شپې او د ورځې چې دا کم فرق دی، دا هم دغه وجې دي، نور څه نشته. دا ورځ او شپه چې دا په کوم وخت کې راځي، نو دا تقریبا د 23 ستمبر نه راواخله، 23 ستمبر نه تقریبا د 21 یا د 22 مارچ پورې چې دی نو دا سیستم د دې روان دی. او په دې ځای کې باندې ډیر ساړه وغیره شروع دي. دا د جنوري میاشت ته چې کله دا نور چې دی په دې طرف باندې قریب دی د ځمکې ته زمونږه، او دلته کې لرې دی، نو دا وخت د جنوري وخت دی او روان دی. او تقریبا دا داسې دی چې زمونږ سره انتهایی په یو مدار باندې دا دغه چکر لګي، خپل سایکل پوره کوي. دا به په دې طریقې باندې رواني، نو دا به زمونږ سره راځي دې ځای ته. مثال په تور باندې چې شپږ میاشتې پوره کېږي، او زمونږ سره چې د جولای میاشت راځي، د جولای، نو دا به چکر خپل راوړي، او په دې ځای باندې به د ځمکه چې دی نو خپل چکر پوره کوي. څنګه چې موږ په اول ځل باندې وي چې دلته کې جنوب سایډ چې کوم دی دا نور ته مخامخ دی، نو دلته به د جنوبي سایډ چې کوم دی دا د نور نه پټ شي. وس دا د نور نه پټ شو، او دا چې دی نو قطب جنوبي زموږ سره چې کوم دی نو دا راغی. تاسو ته موږ دا ویډیو کې شو کوو انشاءالله تعالی د یو شکل باندې چې د هغې د ځمکې کوم خپل ګلوب سیستم دی، په هغې باندې به تاسو ته انشاءالله تعالی دا موږ هم ښیو. دلته کې چې دی نو دا شمالي طرف ته قطب شمالي دی. تاسو ځان له دا کتابونو کې کتلی شئ چې څومره د فلکیاتو کتابونه دي، نو هغې کې دا معلومیږي. دا اوس چې کله دلته کې شمال طرف ته په جولای کې راغی، نو په شمال کې په جنوري کې شپه وه. اوس دلته کې چې دی نو ورځ شوله، او شپږ میاشتې دا په دې حساب باندې به ورځ وي تر دې ځای د رارسېدو پورې. او دا جنوب سایډ چې دی دا به شپږ میاشتې زموږ سره شپه وي. اوس چې څنګه دا خپل روټیشن کې لګیا دی، چکر لګي په د خپل مدار کې د کور په شانتي دغسې اوړېږي په خپل طرف باندې، نو داسې دام زموږ سره
حرکت کی د سولر سیستم نه د نور نه غیر چاپیره باندې او دې ته ویل کېږي کل فی فلک یسبحون. دا وخت چې دی دا کوم وخت دی نو دلته کې دا په 21 مارچ باندې ختم شي نو دا به زموږ سره شروع شي د 22 مارچ نه مثال په تور کغه په 22 ختم شي دی نو دا به زموږ سره شروع شي په 23 مارچ باندې او دلته کې چې دی نو دا زموږ سره شروع شي په 23 سپتمبر دی مثال په تور دا به زموږ سره د 22 مارچ نه والا تر د 24 سپتمبر پورې چې دی نو دا خبره به وچلیږي زموږ سره دا به طریقه رواني دا ساړه چې راځي په دې سیستم باندې راځي چې کله دا ځمکه دې ځای ته بالکل راورسېدله نو په دې وخت کې ګرمي شروع شوله سخته ګرمي دا ګرمي د دې ځای نه را شروع شو نو دا سختي چې د ګرمۍ شروع کېږي دا دې ځای ته راورسي بیا چې کله دې ځای ته دا راورسېدله د دې ځای نه بعد چې کله قرب شمسي ته څومره رانږدې کېږي د الله رب العزت نظام دی نو چې څومره قرب شمسي ته رانږدې کېږي د دې ځای نه به سردي روانه شي دا اوس چې پول سردي چې کومه جنوري ده نو دې وخت راورسېدله او ډېر ساړه شروع شو موسم بدل شو تقریبا دې وخت موږ وایو اټم خزان چې کوم دی موسم خزان ورته ویل کېږي نو موږ په دې کې خزان موسم ته چې دی نو راورسېدو دا اوس زموږ سره چې کله ډېر ساړه وي وینټر دی کنه ته موږ وینټر چې دی هغه ولیکو دا زموږ سره انتهایی سړزي ده بیخي اخیری حد ته رسېدلې ده اوس چې دا دې ځای ته کله راورسېدو نو دا سپرینګ دی سپرینګ زموږ سره چې کوم ته موږ وایو موسم بهار نو دلته کې واپس پاڼې وغیره دا هر څه سره شروع شو او ځمکه دې خپل مدار ته یو داسې ځای ته راورسېدله چې تقریبا هغه سټیبل غونته کې موسم دی او مزدار موسم دی نو په دې ځای کې دلته کې چې دی نو سپرینګ موسم موږ سره شروع شو اوس چې دا دې ځای کې کله راړقېږي او راځي په دې خوا باندې څومره نو ګرمي به زموږ سره سمر چې څومره ګرمي ده نو هغه به ډېره زیاته زموږ سره سیوا کېږي او موږ به دلته ولیکو سمر دا چې دی نو ګرمي چې دی نو په خپل ټیم باندې سیوا کېږي د دې سره دا موسم بدلیږي الله رب العزت وی یکور اللیل علی النهار زه چې دی نو اړوم د شپې لره په ورځې او اړوم ورځې لره په شپه باندې وسخر الشمس دا نور چې دی دا مې تابعدار کړی دی نو دی په خپله ځان له په خپله لامبو وخي روان دی دلته وی والقمر سپوږمۍ چې دا هغه دلته کې د ځمکې سره د دې خپل تعلق دی چونکې د دې نه ګرځي او روانه ده دغه شانتي کل یجري لاجل مسمى دا ټول چې دی یو نیټې ته روان دي د ځان له خپل مدار کې روان دي دا نور دا ټول چې دی نو په خپل مدارونو کې ځان روان دي او چکر به لګي یو اخیری پوینټ ته ورسیږي چې الته کې به الله رب العزت دی لبیا اجازه ورنکړي نو د قیامت ورځ براشي دا غو طریقه د روانه ده ځکه الله رب العزت لاجل مسمى للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر د نور لم مناسب نه دي چې 10 سپوږمۍ لاندې کې دا ځان له په دې ځای کې لګیا د چکر لګي نو دا نور ځان له په بل چکر روان دي په غټ چکر باندې نو دنه مناسب نه دي چې د دا لاندې کې د سپوږمۍ لاندې کې او چې کله د سپوږمۍ د دې په مېز کې بین حلوله الارض ولا قصه ده پای به ان شاء الله چې بیا خبرو کو نور وی تندرونی وو یا چې د سپوږمۍ تندرونی ولا دا چې د دویمه درجه په کتاب کې د مرقات کې شته دي خو خلک یره دا بچ ته ناشنا شي په مدرسه کې ودا نه پړاویږي نو دی ول صرف نمونه بدل کې وینټر کې ورته نو بس مونږ ته یره دا چې دینو دا مولا نه پیژني دا ساړه دي دا ساړه او دغه چې دینو مونږ ته په پښتو کې وایو نور په کې څه شته دی نه نمونه ول صرف بدل کې زموږ د کتابونو نه نور دي ټول اغلا کې ځان لغه طریقه روانه ده نو داس دغه چې دا زمکه په خپل کې ځان له مستقل چکر لګي او څوک چې وی چې مونږ زمکه قرارن ګرځولې ده نو قرار نه مراد دا نه دی چې دا په ځای ولاړی او لقیږي نه دا مطلب نه دی بلکې دا غي د انسان د پاره چې دینو الله رب العزت فاسبل ژوند د پاره ګرځولې ده دا مطلب دی مفسرین دغه ته ډیر ښه مطلبونه وي نه یوازې ته دا مطلب مال چې د زمکه ولاړه ده نو دا چې د زمکه په خپل مدارونو کې چکر لګي د نور نه دا غي سره مونږ ته موسمونه بدليږي نو زما په خیال چې خبره غلطه ده چې زمکه پلیټ ته کدا پلیټ شي نو د دې ایت خلاف راشي او ورپسې بل خبره ده چې دا موسمونه هر څه سره الله رب العزت راولي شپه او ورځ الله رب العزت راولي ورځ او موسمونه دا الله رب العزت راولي دا الله رب العزت خپل کمالات دي چې دا طریقه کاری جوړ کړی دی زموږ لپاره